تاسو د کرکټ په حق باندې هر رقم معلومات غواړئ نو کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د سره څنګه کې بیل آیکن د په هغه باندې متمن کلک کړئ. السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د بیګ بیش لیک په حقله باندې معلومات درکړم. دوستانو نن په بیګ بیش لیک کې د رشید خان او د مجیب زدران د ټیم لوبې ترسره سوله. دوستانو د برسبین هیټ او ایډرټ سټرایکر په نوم باندې کومې لوبډلې دي، چې ایډرټ سټرایکر کې رشید خان لوبه ترسره کړي او برسبین هیټ کې بیا مجیب زدران لوبه ترسره کړي. دوستانو نن د دغو ټیمونو لوبه ترسره سوله، خو دغه لوبه ورنه د رشید خان دوی ټیم یعنی ایډرټ سټرایکر وګټله. دوستانو په نن لوبه کې د مجیب زدران دوی ټیم یو سل اووه څلوېښت رنزه د رشید خان دوی ټیم ایډلیټ سټرایکر ته ورکړی وو، چې هغوی وکولی شو دغه ټارګټ ډېر په اسانۍ سره پوره کړي. دوستانو په نن لوبه کې رشید خان په زړه پولی بولینګ ترسره کړه، چې څلور اوورو کې نولس رنزه وکړل او درې خطرناکه لوبغاړي اوټ کړل. همدغسې دوستانو په نن لوبه کې مجیب زدران هم ښه بولینګ ترسره کړه، حالانکه کومه وکټ یې وانخیستله، خو په څلور اوورو کې شپږویشت رنزه ورکړل او کوم لوبغاړی اوټ نه کړ، خو ډېر ښه په زړه پولی بولینګ یې ترسره کړه. دوستانو په نن لوبه کې د مجیب زدران دوی ټیم اول بیټنګ ترسره کړه، چې یو سل اووه څلوېښت رنزه ټارګټ یې د رشید خان دوی ټیم ته ورکړه او د رشید خان دوی ټیم وکولی شو چې دغه ټارګټ پوره کړي. پنځه لوبغاړي اوټ سل او همدغسې شلم اوور کې دغه ټارګټ پوره کړه، په پنځه وکټو باندې دغه لوبه وګټله. همدغسې دوستانو سبا به هم بیګ بیش لیګ کې یوه لوبه ترسره کیږي. دوستانو د بیګ بیش لیګ لوبې چې کومې دي، هغه په کم یوه بجه د افغانستان په وخت باندې دغه لوبې شروع کیږي. زیاتې لوبې په کم یوه بجه باندې شروع کیږي، خو بعضې داسې لوبې دي چې سبایي سهار څلور نیمې بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي. نو امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه ویډیو خوښه سوي. دوستانو کې تاسو دغه ویډیو خوښه سوي نو دا ویډیو تاسو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره شریکه کړئ. او همدغسې د کرکټ په حق باندې نوي خبرونه که ځان خبرور غواړئ نو د منګه یوټیوب چینل د سره حتماً سبسکرایب کړئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده، په دغه باندې کلک کړئ نو دا چینل به سبسکرایب شي او د منګه ویډیوګانې به بیا ټول نه مخکې تاسو ته درځي. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.